السلام عليكم and welcome to my YouTube channel. نن چې دا څه چل دی یو خو دومره رش دی که نه چې حد دی پې فیسټری نه اسلامیہ کالج پورې نیمه ګھنٹه کې انسان راورسېږي. بیا اندازه ولګوې چې څومره رش دی. او د څه د چرګانو ځان سره څه غټه غټې بس دی او کتابونه او کاپیانې را وړي چې لګې او سورې تیر شي کرم بیا به داسې ګرځي. او دا خو نوی نوی دور یې راغلو. زه ګورو نو نن منډے او سم ډېر رش دی. ښه سم ډېر خلک راغلو. ته دا وګوره دلته هم رش دی. دا څه چل دی لکه ته دا هغه دینه رااله ما ویل دلته به څوک نه دی لار کې مرا تاسو په لار دی. یا خدای څه چل دی دا چې نن په کالج کې څه شوی. دا پہ آئی تھنک فولنگ اسٹارٹ ہو کچھ کل پہ سینئر خبر سے کنا چیف پروکٹر نو فولنگ بہ پیو کی ذکر چاہے بن کرا دے اور دن سمے گی چود بہ پکی پانسی کی ڈنڈے والا ور کی اور بدو بیا بٹک تو وہ ردل تبدیل شروع دے وا خدا چا شامت راغلے. مونږ به څنګه ځو اوس څنګه به ځو اوس سینئر یم راځه نه یاري کوم ته دا وګوره یو ځل پہ بیا فولنگ کوي. ورې کده څه د لاس نه وخې نه سوري ضرورت نشته سلوټ لګوي ولا په خوري زړه نه خوشاله نہیں سیویل مونگ تو سلوٹ ہوگی. ہاں مونگ پہ جان تو گو رہے چرگان غریبان ہے خاص کو پہن کا شم دی مونگ تو سلوٹ ہوگا تو گو رہے خواہ پدراس کی فولنگ شور ہو دے سمرا شور دے نن دل تو اس مون کلاس میں دیکھو ایلا کپ زور کو کہیں اوے غریب بگورے مانا سونا وڑو کہہ دے سو سیڈ جگاڑا شوکا
التبيال شرودي ده التبيال شرودي. يا جوري ده حلو جورين المرة بس واړه واړه دي غریبان جوړه نه تخا پښو تدا را شو ګورې نن مړه چې دا څه چل دی چغې بګ چلا اے پلار قانون اندے چ خان دی ویمنا اے ما پہ ڈر صاحب نہ کھا پجی گوسو اوے جو جے تو کو ٹول ہو ویڈیو اڑن وی سی لا وی سی تو یاو یاو دے چائے مور وہ دے سے چھے وہی دے سے چل وشم دا یونی بغیر ہی فارم ہے سو کرا کته بغیر یونیفارم کې راغله چې دې نه نه اچھا وای دا خو ته لاړ منډې کړې دنه بیا جګاړي جوړې شي بیا غټه غټه لانجې وشي دا خو وای چې مونږ ته چاله چې اسلام یې لراشه شکر دې زه خو خوشاله کوم چې دې زلا سم نه کلاس ته دې ایتی وای وا هم تو کو سا کم حال دې ترا خوشا دا شو ګور دا نه راو دا مور پلا د خپل را لګلی چې بچی را وځای راو سخت جوړه مې خپه ده زه کمپلین کم مړه صبر وکړه دا اوس منتظان دغه کوي ای کنجانو کپدی یو ویډیو کې موږ راځل ورکول دي زه تی ویلا کوم خو صبر وکم ما اله کدی الک نه ویډیو ډیلیټ کړ میډم ویډیو وکړه او په فیسبوک کې وګټول نه غناست دا زمون کلاس اوس شروع کیږي او دا حال وګوره ما به ګچې په ځمکا کې نه ای ګورګورې ترور تا سر څو ویل ګورګورې ترور دوه تا وای کنه ټولې دې نه کې لګي پوي چلا چې خپلې کار لیکي وای چې نا کو سر ودغه ته ویل چې چې دې نه کې لګي الله دې اوس بیا کوي برکی ورته چې ما په کاو غنایا ورته چې ما په کاو غنایا اے ما شوم دی کم دی جگاڑا شو جگاڑا شو جنگا جنگا یا ویری اله کا مونگلا مارا ویڈیو کیوں سنا ولی ایلکا اوے ویڈیو بند کر بند کرا فونو بند کرا فون دا نه ریچ را کی دانا رس ما کا وا بنا آیا او زیر بن نارنج ما بنا خراب ہی گی وی نہ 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 علاقہ بس معافی کئی پری دے
اللي شايبه ترى بنايا ها سر ريبورتينج مان او ماي جاد واو ده تشرب عندي مانا مونغلا چرتا کلاس راگا چ مون کلاس کی کینو ات شرم دے کنا برا گنی میں بلاک چیدے اگے تے جان کرسی وی سی جے نزان پر کم سائیڈ والی نہ سا الگ سو ویلی جڑا میں بخبا کی کہ بس سیلف ریسپیکٹ ودا ہر چا دمر انسان کا چشی بزان نہ سلوٹ خدا خود اللہ رہیں کہ سب نے خبر دا کالج لا دغلا کو نیرا غلی چدا دارنگے وری گچ اسی یخ کی پرے پیچ لگی یخ کی دا ٹول بس فولنگ بند کرے ما پہ پیج لی دلی بند کرے دارنگے ورے کا سوتا ہم چی غلق بدتمیزی مو کڑا چی مونگو تول چی مکاوا دا ٹولی دمر راخ کلو بیام نشر میگے دخ پک گنارن جیوال نیا خی دا اس پچاک ایشو اسی کا زاغب قرآن چی سیلف ریسپیکٹ ہوئی ہر کس ناماری ویر شو ہوتا ہے چھتا فکر سے پرابلم دادا ہی نا دا آفیس نا ویر سم ملا ہوتا خیامی پتا کاری پس جمعات لائم راوستا دان لکھو اردو ڈپارمنٹ والا بھی آگا لکھ بیت لو تلر شاہ نو ته وینم موبایل خو واه لړا چې ویډیو جوړای او خو وری لړا دلته بنا کینو او دې ته ویته لازم دی اوس پاتې وسته پی آی لو یو کم ربو کی اتر سی وی لړکا ہے ماری ای دا سم وایا دته کو سی ته وی لو بیا ها نمبر اتا وای ول ګو مکه کنا مرا غواړه مرا سیو ته ګرڅه کې شي کنا ما وای زائے زائے ما سو ودوے دا شیر ودوے الکا ور دپر افٹر ایم دب وی سی لبی اعظم ٹول بوڑا دا گورے ٹول دی ویڈیو نہ دا سی یری کی کنا مولا لار نہ راکے جس لاڑی شو سر کلا لپسٹک ویلا ولا گولا الکا راکا مکھے ولر سم نشرو دته یی سیلف ریسپیکټ مجرو کول د انسان د سمرا زار غټی قسم چی وای دی بل باندې سکوري دا د مور لپسټ راوړی د دنیا الکه دا خو ته وتخت د منډي تب کرا ورم شاسه براغلو ودرګا سر راشه پولیس یې سره وتختول دا سے چلو شو چی پولیس راغل افسر ہو پکی افسر او گویا او کاسے بومت لو کنا بدتمیزی کا ولا او بس گاڑی تے وا چھو لو گویا او گویا بلو سے ما کلاس ہو ویڈیو رانا میں شو تو گورے گمنی لاسٹ پہ ہم لنچ کرنے گوئنگ دا شادی دا شادی حال گورے فرسٹ ایئر دپارا جوڑو دا فرسٹ ایئر والے گائڈ کول غریبانو تے ولتی نارنجا مہربانی سنگا کریو علی کم نے فختے واخ نہ ملا رات بس بے عادت خراب تا گئی گڈری الا بلا یا گان کاپ دوائی چی ماں دا گڑ گاڑے گاڑے کنا آئی فون گاڑے میرا ہوا تو تمسلی ایپل پی جوڑا سا کورتا رہے ہاں او آجے آجے بچو آجے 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 آجے
क्या करे रवड़ी ने ममरा।